کراش استاد د ټریکټر او د موټر سایکل او د ګارډ او غیره کارت تاسو کوم وای تاسو جوړ کړی دی پاغي کې کوکتی شي نو پاغي باندې ډېرې نیوکه هم راځي وای چې دغه رښتیا نه دی کوم د موټر او غزه چې تاسو کله لاس پیو خوځوي پاغه ویډیو باندې ما تاسو سکتل سوشل میډیا باندې په یوټیوب باندې خلکو لیکري نو هغه موټر وړاندې مخ کې پخپل لړشي دغه وتو چې د ویډیو هم څنګه جوړ کړی و د موټر دا ګور تاسو ښکارل کنا چې یو ګور موږ نه پکار دي چې تاسو سړی ته وګورئ دا دروغ سړی دی او نه لکه زه به څنګه دروغ وایم ته ما ته وګوره ما سره چې کوم مخامخ مې لوشي دی ته بدل لګېدلې ده کنه او بیا دا ښکار شو چې ګور زو ریکارډ چیلنج ور کوم چې سو کوم وې دا سي ما هو نه دي کتلې بیټ کمنټس او کمنټس ما درې مخامخ وې بیا بیا مزو منو خو لکه زه وله چیلنج ور کوم اني ټایم دی راشي او زه به د ګاډي چې څو ګاډي یې دې به ودرانی دا دا ښکار شو یو چیلنج را نوم د کسې چاروړو ما نه دی کړی ما له چاروړو وی خان بابا نن مګاډي راته راونی و ما دا له کوتي نه پړی تا کول ګاډي و راونی سو ګاډي راونی و بیا بیا ټایم د چیلنج ور کوم ور ټایم تیار دی صحیح سو ګاډي مرونی ولا دو گاڑی ہاں صحیح او د ٹریکٹر دا چیلنج پاغي باندې چې ما کامنٹ کتل نو غي باندې دا خبر راتله چې کلا یو ٹریکٹر خډر زوره ور ویزه کې غزمه کاړي ټرالی ځان پسې راکاږي ټرک ټرالی راکاږي او ډیر وزن راکاږي نو کله چې یو ٹریکٹر په شابه نه زور کوي او په میز باندې لاسی خودي شي یو کس په دې باندې دالی کوي زبم چې تاسو دغه ته هم جواب وایي چې دا میز ولې مات نه شو دا پړې ولې ونه سو دې او نشلې دا ځکه چې دغه خډر زور غواړي ٹریکٹر کې خډر زور وي خبردار ما په شاته کټر نو زمانه هونه دی خیال چې دا ټریکټر بیا په شام ته چې ما ویډیو غل ختم کړه او ویډیو نه کله زور ما ختم کړه ټریکټر تاسو وګوره ویډیو اخر کې په شام ته لیدل کولی ولا کله پتا اوس صدا وې ما چې نیگیټیویټی مشته نو څه وې دي صحیح سم ده دا په وګبانم چې کم میډل پرو ته دغه شانتی یوش میر پیتی زوینم تاسو یوش میر میډل ز چولی دي دا راتو وای دا سس دي چې کم کم زیکم تر لاسه کړی دي په کم مقابلو کې مګټلی اول خوراته دوګی نه شروع کړه کم شي چې تاسو پوګه پروت ته دا د ورلد ریسلینګ انټرټینمنټ دی د WWE ای ما ته یو اعزازي بیلټ را کړی دی ان شاء الله زړه زړه یې سره خبرو کوم ډیر سر پتا سو ما ډیر ورځې رینګ مینه او دا میډل چې کم دي دا پاکستان بک آف ریکارڈز نه ته ملاو شوې دي دا چې کوم دي دا ما او دا امریکا د چټلو ما ویټ لفټینګ دا غلا دا ای کې ما ګټلې او دا مل چې کوم دي دا ما د آرمی په آرمی طرف نه ماته ملاو شوې دي چونګې زه اعزازي سول جوړوم دا آرمی دا دایي طرف نه خورا کیسه سخره خورا چې کا زه دا سي پیس کم یو سلو پینځه سیرا دا 10000 کیل برابر او پروس کې 10000 کیل دي لزره کیل ناغي پیرا او ایکس راځي پاره کې چیکن راځي کنه نو واه کې راځي دا سي دا برابر هم ځان سلور سره پیس کې سو اگې خوره سو چرغان خوره سومره غوخه خوره دی یو راځي سلور سره پیس کوم در وځي او دا سي سلور پنځه چرغان خوره کله درې سلور کا سلور پنځه سي او په کومه راځي غوخه ډیرو خوره نو ګل چرغان د خپل کړه سره درې کې نو غوخه خوره کنه نو بس یې دا سي چې زمي د ماره زیات خو به وي صحیح دغه خوراک کوي دا خو ډیر ګران پریوز دا خو ځکه چې دغه خوراک چې سړی روړی کوړته دا خو د پوره میاشتې خوراک ته تاسو په یو ورځ کې کوي نه انا بس یو خاص شوی دی چې بس هر ځل دا رحم نه مطلب دی راکې صحیح ادم شملو نه ګټو په کا پی دی نه دا ما پی دی زه دې په متا پیس کوم برابروم کنه تا خو دای برابروم ورسې صحیح وزن هم سمره دی وزن مې اوس ریسنتلی دا 426 کې دي تر اوسه شوی دی زه 440 کې دي تر اوسه لږ مې نو زما دا ده نه سلور سوا سلوي کې لو تر اوسه ما کې دی ها سما دا ډاکټر لزه چیک اپ کوي ډاکټر سوي چې دومره وزن سیوا کېدل خدي یار تا ته په دره ډاکټر ما سره خپل ګرځي زما ته دوی زما سره خپل یو روغ ټیم دی هاي کې ډاکټرانی هاي کې ډاکټرانی هاي کې مې نه ځانګړي ای کی وکیلانی
ما سره ټول خپل راځي کده ما سکیورټی ګارډ مینیجر وغیرہ ټولی نو ډاکټر ما سری خو لکه ما ته خاص کر زیات ډاکټر راځي ځکه نه راځي چې دا پته یا منه یا نه چې زما 7-8 ایرز زله بیمار شوی نه یم. ښه شکر دی. ښه ډیره مننه کوم تاسو مهرباني.